Bismillahir Rahmanir Rahim bi ham sharaqla silalar mushkul buro jor aksa jami bum patamusi no nan zamush da class ya da kor sa asli shuroda che da python syntax ta khamurtas shuru ko python syntax se shidai au sanga murtas kawal se da python code welikum where in other language programming language the identification is code is for readability only panoro programming jab to mukhta se da identification matlab yani da space che da yow new line akhe ya chalor space ya yow tab che mukhta se kala lupun istemal ho aw space na ho va da panoro jab ki che da programming language jab ki da identification che da yawaz mukhta se da code da wa yulo da para da clarity da para ya da code اگر د صفای کوي د پاره چې شو ویل چې د هغه د پاره استعمالو لیکن په پایتن کې د ایډنټیشن ان پایتن از ویری امپورټنت لیکن په پایتن کې بیا دا خبره نه ده پایتن کې د ایډنټیشن چې دا ډیر مهم دی ځکه موږ تاسو ته پایتن داسې یو اسانه لنګویج ده چې دلته نه سیمه کولن ستا نه د نیو لین لپاره کولونونه ستا نه نور سپیشل کریکټر موږ د دې لپاره کارو چې نیو لین واخو نو دغه tool chidi the identification for stammer python kawale so python uses identification to indicate a block of code khala python da identification da de la par istemali ch murtas da code yo block mushakhas ki ya murtas ta roshan ki ch code har block yo la bal ch murtas da identification for sta jala kawale so python will give you an error if you skip the identification کوم وخت چې موږ تاسو په پایتن کې د ایډنټیشن څخه صرف نظر وکړو دا موږ ته یو ایرر راځي دلته یو پوښتنه شوی دی واټ از سینټاکس اند سیمینټاکس سینټاکس او سیمینټاکس څه شي سینټاکس اصلا د یو ژبې هغه د جملاتو د کوډ د بلاکونو د هغه سټرکچرز ته وایي چې څنګه موږ تاسو د دې ژبې سټېټمنټس لیکلای شو یا د سټېټمنټ سټرکچر څه شي چې دا خپل سینټاکس دی او سیمینټیکس خپل د دغه سټېټمنټو معنا ته وایي چې موږ وایي پرنٹ هیلو ورلد دا پرنٹ هیلو ورلد په څه ترتیب لیکو د دې سټراکچر څنګه جوړی دی دا سیمینټیکس وایي او د دې معنا چې شي د یعنی ماته دا هیلو ورلد په ټرمینل یا په سکرین باندې څنګه کا پرنٹ کا دا معنا ده یعنی آوټپوټ راته ښکاره کا په هیلو ورلد باندې چې دغه سیمینټیکس دی سیمینټیکس د کوډ یا سټېټمنټ سټراکچر ته وایي او سیمینټیکس خپل د سینټیکس مینینګز ته وایي یا معنا ته وایي چې خپل د سیمینټیکس همیشه سینټیکس فالو کوي یعنی تعقیبوي نو موږ تاسو به راسو خپل پریکټیکل کار ته یوڅه نو زه به راسم د وینډوز کې به پریس کما کله چې پر وینډوز کې باندې زه کلیک وکم نو زه به درته سرچ کوم انکونډا نیویګیټر انکونډا 3 اپس پر دې به کلیک وکړو دا د مور استاد سره لپاره دا نکون دا نیویګیټر هغه لوګو دا د شوس وره نو دا واغه د انکون دا نیویګیټر مور استاد سره کلاس وچ مور استاد د جوپیټر نوټ بوک کې هم د پایتون کوډ کولای شو جوپیټر لاب کې هم کولای شو هم دا سی په وی اس کوډ ایډیټر کې هم کولای شو د پایتون کوډ چې په نور ویډیو غان کې انشاء الله پر دې هم باسو او پای چارم آی ڈی کې هم کولای شو مرو تاسو راځو سپایډر لانچ کوو نو همدا د سپایډر ورژن 5 انیشلایزیشن دا مرو تاسو ته پرانستل سی سپایډر نو دا د پایتن سپایډر مو په دې کې کوډ کو پرنٹ هلو دا د پایتن یو سټېټمنټ دا غواړو چې رنګ کو نو پر رن باندې دلته آوټپوټ شو هلو پایتن سینټاکس دا ستې دلته نه سیمی کولن ته اړتیا شته نه کولن ته اړتیا شته نه یو بل داسې لنګویج ده چې د دې سینټاکس عموما نورې ژبو ته ډېر جلا دی کوم تاسو چې راسو یو فنکشن واخو فنکشن هلو کله چې موږ انټر پریس کو نو خپل یو څلور سپیس ای ایډنټیشن اخی دلته موږ ته وایو کله چې فنکشن موږ واخسره لاغو رسمو دغه پرنٹ سټېټمنټ ایډنټیشن لري څلور سپیس دغه سټېټمنټ د دې فنکشن په بلاک پورې اړه لري کچې زرا سم یو بل سټېټمنټ دا هم د دې فنکشن په بلاک پورې اړه لري خو لیکن
هر وقت که موږ غواړو د فنکشن بلاکس په کوم ځای پای ته ورسوو هر وقت که موږ غواړو دا فنکشن بلاکس په کوم ځای پای ته ورسیږي نو موږ هلو نو دغه ځانته سټیټمنټ سو او د فنکشن بلاک دغه دی. اوس که چیرې زه دا رن کړم که وګورو دا دی هلو فنکشن رننګ هلو فنک. نو دا و ایډنټیشن چې پایتن کې دا ډېر مهم دی. که چیرې زه راشم دغه ایډنټیشن پورتم ټول نو دا یو ایرر ورکوي اکسپټډ ان ایډنټیټډ بلاک نو ایرر ورکوي. که چیرې زه دلته یو سپیس ولګوم نو دا هم ایرر دی ان اکسپیکټډ ایډنټ. یعنی که موږ تاسې په اتومات انټر ووهو دا څلور سپیس اخلي چې دغه ته ایډنټیشن په پایتن کې ډېر مهم دی. یعنی چې هر بلاک اپ کوډ موږ تاسې په دې باندې معلومولی شو. نو دا د فنکشن بلاکس تر دغه ځایه کار کوي او دلته موږ فنکشن کارولی شو چې دغه و د پایتن هغه سینټکس. پایتن سیمنټکس د دغه مینینګس ته وایي. دا سینټکس و فنکشن دا فنکشن باډی شو او دلته دا فنکشن کالینګ شو. یعنی فنکشن موږ انووک کړې ده کال کړې مو ده دا فنکشن پر کنسول باندې فنکشن رننګ پرنټ کوي او دلته موږ تاسې دا فنکشن کال کړې ده او دلته موږ تاسې دا فنکشن کار کړې ده. نو دا زموږ پروګرام په منظم ډول ترانسفر چې دا و د پایتن هغه سینټکس.